اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNP سویچ په 8 نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې به ان شاء الله الرحمن نن منګه پرایویټ ویلینس پیژنو. نارمل ویلینس الریډي منګه سټډي کړی دی. اوله کې منګه د ویلینس په CCNA کې مینا کړی و، په CCNP کې مرته وکړه. اوس راځو منګه هم د ویلین دی د پرایویټ ویلینس ویلې چې خدا په دغه ویلینس کې ایڈوانس لیول ویلینس دی. پرایویټ ویلین سره پکاريږي. پرایویټ ویلین د لپاره پکاريږي چې منګه د لیر 2 کمیونیکیشن چې کوم دی هغه منګه سیپریټ کو، مطلب دا لیر 2 براډکاسټ ډومین چې کوم دی دا غي منګه پارټیشنینګ وکړو. په دغه ډومین کې بیا موږ سره سچل کېږي. په دغه ډومین کې زموږ سره بیا سب ډومینز منګه جوړو او هغه سب ډومینز کې بیا منګه ځان له سکو ویلین جوړو. پرایویټ ویلینز کې منګه سچل کوو. پرایویټ ویلینز کې منګه ډیفرنٹ ویلینز جوړو او دغه ډیفرنٹ ویلینز یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولای. دا ډیر های سیکیور ویلینز دي. عموما پرایویټ ویلینز زموږ سره سو یوز کوي. پرایویټ ویلینز زموږ سره آی اس پیز ول چې کوم دي هغه یوز کولای شي. د دې نه علاوه دا تاسو په خپل ارګنایزیشن کې هم امپلیمنٹ کولای شئ. خو نارملی ویلینز چې کوم دي دا نارمل ویلینز چې موږ مخکې کوم پیژندلې دي دغه خلک په ارګنایزیشن کې کوي. پرایویټ ویلینز ما اوسه پورې چرته په ارګنایزیشن کې امپلیمنټیشن نه درېدلې، خو دا په هغه انوایرنمنت کې وکړي چې تاسو سره وځي ټاپولوژي چې ډیره سکیوري لکه هغه غواړي چې کم امپلویز هغه یو بل اکسس نه کوي، هغه صرف سرور اکسس کولای شي. ایون که په سیم ډومین کې هم یو بل سره که سیم ویلین کې هم یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولای. نو دغه لپاره موږ بیا څه کوو، پرایویټ ویلینز چې کوم دی هغه موږ امپلیمنٹ کوو. پرایویټ ویلینز کې زموږ سره بیا دوه قسمه ویلینز، یو ته پرایمري ویلین ویلی شي، یو ته سیکنډري ویلین ویلی شي. خو موږ په پرایمري ویلین کې بیا سیکنډري ویلین جوړو. زموږ سره یو ویلین مین ویلینی هغه ته پرایمري ویلین په پرایویټ ویلینز کې ویلی شي. په دغه پرایویټ ویلینز کې بیا موږ دننه چې کوم دی سیکنډري ویلین جوړو. بیا په سیکنډري ویلین کې زموږ سره دوه قسمه ویلینز دي، یو ته آیسولیټډ ویلینز ویلی شي، یو ته کمیونټي ویلینز ویلی شي. آیسولیټډ ویلینز کې چې کم پورټ سي، کم خلک پکې کنیکټ هغه د یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولای. دا به چرته هم د یو بل سره کمیونیکیشن ونه کړي. کمیونټي ویلینز کې زمونږ سره داسې حسابي چې دلته کم خلک هغه یو بل سره کمیونیکیشن کولای شي. یو کمیونټي والا د بل کمیونټي والا سره کمیونیکیشن نشي کولای. په خپل کې کمیونیکیشن کولای شي خو د بل کمیونټي والا سره کمیونیکیشن نشي کولای، نه د آیسولیټډ والا سره کمیونیکیشن کولای شي. بیا زمونږ سره دلته یو پوټي پرومیس کې سپورټ ورته وي، جست لایک ټرنک. د دې ټرنک په ذریعہ باندې د دې پرومیس کې سپورټ په ذریعہ باندې دا ویلینز چې کوم دي د سرور سره یا د آیسولیټډ ویلینز چې کوم دي د پرایمري ویلین اکسس کوي یا سرور چې هغه اکسس کوي یا راوټر سره کمیونیکیشن کوي. نو د هغې لپاره موږ د دغې پورټ موډ چې کوم دی هغه موږ پرومیس کې کوو. د کمیونټي ویلینز د پورټ موډ زموږ سره کمیونټي ویلینز د آیسولیټډ هغه آیسولیټډ دي، او بیا چې دا ټول آیسولیټډ او کمیونټي ویلینز دغه کم پورټ باندې هغه کمیونیکیشن کوي چې هغه مخکې ریچ کیږي او هغه رسي او سرور سره یا د راوټر سره یا په وین باندې کمیونیکیشن کوي. نو دغه ډیټا په دې پرومیس کې سپورټ دی. دا پرومیس کې سپورټ جست لایک ټرنک پورټ دی چې په ټرنک پورټ باندې زموږ سره مینوال نه ټوټل ډیټا زی. نو راځي زه تاسو ته دا په دې د دې ځای نه د دې ګوټ نه د دې ګوټه پورې تاسو دا تیوري ولیکئ. دا خبره پکې الریډي ما ایکسپلین کړې دي او دې لپاره بیا تاسو په ایڈوانس لیول باندې به بوک ریکمند کوم. زه تاسو ته بوک کې د کې سټډي وکړئ. پرایویټ ویلینز موږ څنګه جوړو؟ ګوره زموږ سره نارمل حالاتو کې کدا سی ویلینز دي، پرایویټ ویلین نه نارمل ویلین خبره کوو. هغه چې بیا ټول کمیونیکیشن کوي د موږ د سویچ پورټ مو ټرنک کو دې سیټ ته ودا بیا موږ هغه دغه کو انټر ویلین راوټینګ وکړو. خو دلته زموږ سره داسې قصه نشته. دلته چې دا کم پورټ دی د دې موډ به موږ پرومیس کې ساړو. نو دې پرومیس کو په ذریعہ باندې دا خلک د دې سره کمیونیکیشن کولای شي، دا خلک چې کم دی د دې سره کمیونیکیشن کولای شي، دا خلک د دې سره کمیونیکیشن کولای شي. د دې په ذریعہ باندې مخکې کمیونیکیشن کولای شي، دیو یو بل اکسس کولای شي، دیو یو بل نشي اکسس کولای. د دې نه مخکې چې کوم دی په انټرنیټ باندې دیو چې کوم دی کمیونیکیشن کولای شي. اوس کمیونټي ویلین کې زما سره ویلین دی په دې نمبر باندې می جوړ کو. په دې ویلین کې دا کمپیوټر اکسس کولای شي، خپل کې اکسس کولای شي، خو دا خلک دا نشي اکسس کولای، دا خلک دا نشي اکسس کولای. په حالاتو کې هم نشي اکسس کولای که انټر ویلین راوټینګ ولا هم وکي. بیا دا غینه پس چې کوم دی زموږ سره آیسولیټډ ویلین دی. آیسولیټډ ویلین کې دا سړی دا نشي اکسس کولای، دا سړی دا نشي اکسس کولای، دیو نشي اکسس کولای، دیو نشي اکسس کولای. ډیر های سکیور دی. اوس خبره د پرایمري او د سیکنډري کوم. اوله به موږ ویلین جوړو. دا موږ چې بار کم کار خینو نو دا موږ ایزیم کو چې دا زموږ سره څه پرایمري ویلین دی. پرایمري ویلین د 100 نمبر اور کوم. بیا په پرایمري کې دنه موږ سیکنډري ویلین جوړو. دا سیکنډري ویلین چې کوم دی د کمیونیکیشن کوي ان د بیسس پرایمري ویلین، او پرایمري ویلین بدل د زی او پرومیس کې سپورټ باندې ولدي کمیونیکیشن مخکې کیږي په وین باندې چې کمیونیکیشن کوي یا سروري. نو دا ټاپولوژي به موږ جوړ کو. عموما په CCNP کې خلک د یو سویچ چې کوم دی هغه راولي باګ یو کمیونټي ویلین جوړ کړي، بل کمیونټي ویلین جوړ کړي، یو آیسولیټډ ویلین جوړ کړي، بس یو ټاپولوژي جوړه کړي. خو دلته زما سره
یو داسې انوایرمنټ دی چې یو پراجیکټ غونډه کې دی. په دې پراجیکټ کې به موږ څه چل کوو؟ په دې پراجیکټ کې به موږ داسې کوو چې زموږ سره دلته یو راوټر دی، د دې راوټر سره به دلته یو سرور لګېدلی، دې سرور کې به زموږ مختلف ډیټا پراته، ډیټابیس سرور به دا خلک چې کوم دي دا یو بل اکسس کولی شي، خو دوی نشي اکسس کولی. او دا خلک به راځي دی به دا اکسس کوي، دا خلک به راځي دی به دا اکسس کوي، دا خلک به راځي دی به دا اکسس کوي. دوی به دې ور سره کمیونیکیشن نشي کولی، خو په کار د دې کمپیوټر ته دې کمپیوټر ته دې کمپیوټر ته موږ راځو نو دلته بس چل کوو چې دی به بیا دا سرور اکسس کوي. نو دلته به زموږ سره د سویچ پورټ موډ څنګه وي؟ که تاسو سره داسې ارګنایزیشن کمار ته اوس په یو سرور کې کړی وي، په یو سویچ کې کړی وي د ویلینز پرایویټ ویلینز، او فیوچر کې تاسو سره ټاپالوجي راغلی و، نو تاسو بیا دا پورټ رن کولی که دا پرومیس کې تاسو کولی، د دې لپاره به تاسو څنګه کنفیګریشن کولی؟ نو هلته به تاسو سره لږ مشکله وي. ګوره دا کمیونټي ویلین دی، کمیونټي ویلین زما سره په سیم نمبر باندې دلته هم دی او دلته هم دی. دلته چې کوم کمیونټي ویلین دی هغې ته د دې راپورټ سین کا، او دلته چې کوم کمیونټي ویلینز دی یو ویلین دی 103 هغې ته دا دواړه یې سین کړه. نو دا به په دې سیم کې هم یو بل سره کمیونیکیشن کولی شي، او داسې به د دې سم کمیونیکیشن کولی شي په سیم نمبر باندې. که په هر سویچ کې نو دی بس چل کولی شي کمیونیکیشن به کولی شي. او آیسولیټډ که دلته په یو ویلین په یو سویچ کې جوړ کړي، که په دوه کې جوړ کړي، که ټول په یو ځای باندې جوړ کړي، دوی به یو ور سره کمیونیکیشن نشي کولی. نو راځو موږ وز د دې پریکټیکل کنفیګریشن کو. خو یو خبره باید ساتئ چې موږ ملټیپل کمیونټیز ویلین جوړولی شو، خو یو آیسولیټډ ویلین جوړول شي. دا یو آیسولیټډ ویلین نه موږ په یو ډومین کې لکه دا زموږ سره یو ډومین دی، پرایمري ویلین یې دا دی، دا پکې بیا داسې کمیونټي ویلینز دا پکې آیسولیټډ دي. نو یو پکې آیسولیټډ جوړول، دا غي نه زیات موږ کمیونټي جوړول چې یو نه زیات موږ نشو جوړولای، دا پابندي ده. بل زموږ سره دلته که موږ عام ویلین جوړو د هغې دپاره هر دپاره ځان له آی پی اډرسز لکه نیټورک پکاري، او دلته په پرایویټ ویلین کې بس یو نیټورک آی ډي دی، سره یو آی پی دی، دلته یو آی پی سین کړه، دلته داسې سیم آی پی سین کړي، بل سره کمیونیکیشن نشي کولی. نو راځو موږ دا ټاپالوجي جوړو چې داسې کنفیګریشن به موږ د دې دپاره څنګه کوو. نو دې دپاره ما الریډي په جي ان اس کې ټاپالوجي جوړه کړې ده. نو راځئ چې هغه موږ وګورو، نو په هغې باندې به انشاءالله اوس موږ کنفیګریشن وکړو. دا به زه راشم، دلته زما سره جي ان اس دی، دا زموږ سره راوټر دی، دا یو سویچ دی، دا بل سویچ دی. په دې سویچ کې به اول موږ پرایمري ویلین جوړو 100 بای، پای کې بیا موږ د سیکنډري ویلین جوړو. داسې په دې سویچ کې هم موږ یو پرایمري ویلین جوړو، او د هغې نه پس به موږ بیا نور سیکنډري ویلین جوړو. یو به پکې دا ویلینس، یو به پکې دا، چې خو دلته ما څه چل کړی 3 کمپیوټر به مې 2 راغېستې دي، لکه څه مسله نشته. دوم کمیونیکیشن کولی شي، دریم کولی شي، او سلم پکې کمیونیکیشن په سیم دغه کې کولی شي. نو چې د دوه ورته زه وکړم نو بیا تاسو باندې ډیپینډ کوي چې په ارګنایزیشن کې تاسو د څو کمپیوټر لپاره کمیونټي جوړوئ، د څو لپاره آیسولیټډ جوړوئ، څه مسله به نشته. نو دلته دا سی ویلین کمیونټي ویلین دی، او آی ویلین آیسولیټډ ویلین دی، او دې لپاره موږ پرایمري ویلین جوړو. او دلته به زموږ سره یو سرور، دا سرور به زموږ سره د آی پی اډرس، او دلته چې دا په کم پورټ باندې دی نو فاست ایترنیټ 0x1 باندې دی، او دې ته به موږ آی پی ورکو چې دا صرف پینګ کولی شي. د دې کمپیوټر په دې سویچ کې په ایترنیټ 0x1 دی، دا بل په ایترنیټ 0x2 دی، دا په ایترنیټ 0x3 باندې لګېدلی دی. د دې دا پورټ دغه ما داسې کړی دی، دا لیبنینګ. بیا د هغې نه پس چې زه راشم نو دا ما په ایترنیټ 1x1 باندې دی، ایترنیټ 1x2 باندې دی. بیا د هغې نه پس دلته راشو، دا پورټ چې کوم دی دا په ایترنیټ 0x1 دی، ایترنیټ 0x2 دی، ایترنیټ 0x3 دی. دا موږ ټرنک وو، او دلته موږ راځو به کنفیګریشن کوو. نو موږ راځو پرایویټ ویلین جوړو. پرایویټ ویلین چې جوړو څنګه به کوو؟ بیسیک کنفیګریشن وکړئ چې اول دا کور زموږ سره داسې انوایرمنټ چې د دې ویلینز بدلته راځي، د دې ویلینز بدلته راځي، او داسې به د دې ډیټا مخکې ټریفک به فارورډ کېږي. نو موږ له دا پکار دا موږ څه کوو؟ دا موږ ټرنک کوو. د دې موډ به فرست موږ ټرنک کوو. اول راشي دا موږ ټرنک کوو. انیبل او کنفیګر ټرمینل انټرفیس ایترنیټ. ښه دا کم انټرفیس دی زما سره، دا زما سره کراج شنو، دا زما چې څومره خیال دی دا ایترنیټ 0x2 په دې سایډ هم دی او په دې سایډ هم دی. ایترنیټ 0x2 به زه څه کوم؟ دا به زه ټرنک کوم. نو ایترنیټ 0x2 او د دې به زه سویچ پورټ ټرنک انکیپسولیشن ډاټ 1 کې وبکو، سویچ پورټ موډ به دا ټرنک کو. فرست دې سیټ تم ټرنک شو، او دا غیر نه پس راشي دلته دا ټرنک کوي. بیسیک کنفیګریشن دی. بیا موږ کنفیګر ټرمینل ته لاړ شو، انټرفیس ایترنیټ 0x2 او 0x2 نه سوري ایترنیټ 2x2 سویچ پورټ موډ، سویچ پورټ ټرنک انکیپسولیشن ډاټ 1 کې یو سویچ پورټ موډ به د ټرنک کما. بیسیک کنفیګریشن د دې وشو، د دې نه وس ایگزیټ شي. راځي اول موږ د دې اولی سویچ کنفیګریشن کوو، بیا موږ مخکې ځو. دغه ټرنک شو، بس بیا په دغې نه پس مخکې موږ وس چل کوو چې پرایویټ ویلینز
منګ په وی ټي پی ورژن 1 ورژن 2 کې نشو جوړولای یا به د سویچ پورټ زمنګ سره د غي موډ زمنګ سره څه شي ټرانسپیرنٹ وای او یا منګ وی ټي پی ورژن 3 امپلیمنٹ کوو وی ټي پی ورژن 1 ورژن 2 ټایم کې پرایویټ ویلینز نو چې کله ورژن 3 امپلیمنٹ شو او یو چې ورژن 1 ورژن 2 کې په هغه وخت کې کمونو په هغه کې به منګ موډ څه چل کوو هغه به منګ ټرانسپیرنٹ اړو یا به تاسو د سویچ پورټ موډ ټرانسپیرنٹ اړوي او یا به وی ټي پی ورژن 3 دغه نو علاوه به بیا د پرایویټ ویلینز چې کوم فیسیلیټي دا کوم شکتی دغه به انیبل کیږي نو را به شو د دې موډ زموږ سره څه شو اول بلډ شو وی ټي پی موډ وکړو منګه ټرانسپیرنٹ فرست دا بیا د غینه پس د ویلین جوړوم کم ویلین جوړوم اول بزا خلک اول پرایمری ویلین هم جوړي بیا سیکنډری جوړي چې کم تاسو جوړوي زبر شمه اول ویلین بزا څه جوړ کما اولې ویلین بزا سیکنډری ویلین جوړ کم بیا د غینه پس منګلړ شو او پرایمری ویلین به جوړ کو د سیکنډری ویلین لپاره بازار شم د بزما سره کمیونټي ویلین شي دا کمیونټي ویلین شي دلته بد د لپاره کمیونټي ویلین شي بیا بدل تر راځي دی بیا منګ ورسته کنفیګریشن کو نو را به شو دلته منګه ویلین جوړ کو هغه ویلین په سم نمبر باندې جوړ کو ویلین په 101 باندې زما سره با کمیونټي ویلین د دې یو 1 شي پرایمری ویلین بر سره 100 دی دا به د دې 1 شي دا غینه پس برا شو دلته منګه بیا ورته م چې دا زما سره ویلین چې کم دی ویلین دا د هیلپ والو منګه پرایویټ ویلین او هغه نه پس چې کم دی دا د کمیونټي ویلین دی ګوره چې پرایویټ ویلین کما نو هیلپ تواله د دې ویلین ته څه جوړول غواړي دا ته د کمیونټي ویلین جوړول غواړي ایسولیټډ کول غواړي کو پرامري زم دا زما سره څه شي د کمیونټي ویلین د دې نه ایگزیټ شي ویلین 102 پرایویټ ویلین کمیونټي ویلین 102 کمیونټي ویلین شو 103 کمیونټي ویلین شو ویلین 103 او پرایویټ ویلین کمیونټي ویلین او دا غینه پس به مونږ لاړ شو دا غینه پس به ورته بل کمانډ ورکو چې درې ویلینز پکې جوړ شو زه پرایمری ویلین مونږ جوړ کو نو پرایمری ویلین لپاره مونږ څه چل وکړو ویلین 100 به جوړ کو او پرایویټ ویلین به مونږ کو پرایمری ویلین د زموږ سره پرایمری شو دا غینه پس به مونږ را شو د دې نه پس به مونږ څه چل وکړو د دې نه مخکې مونږ بیا ویلین اسوسییشن وکړو غوړه وځه مونږ څه چل کوو چې دلته زموږ سره دا 100 ویلین دی 100 ویلین کې بس دا د دې ممبران راولم لکه دا یو مین باکس دی پدې کې به دنه مونږ واسه چل کوو دا به کې ورارتاو دا به کې ورارتاو دا غینه پس چې کوم دغه 101 ولا هغه به کې ورته دغه درې ویلینز بس د دې پرایمری ویلین ممبر راولم چې دلته زرا ولم نو څه کمانډ وته ورکوم کمانډ ورته ورکو پاس خو زمنګ سره څه شو پرایمری ویلین شو دا غینه پس ورته ورکم پرایویټ ویلین شو اسوسییشن کوما اسوسییشن څه چل وکا زمنګا اسوسییشن پکار دی چې دا زمنګ سره یو ویلین دی دا بل ویلین دی او دا غینه پس چې کوم دی دا څه چل وکي انټر وکي خو زه وس ګوره دا زموږ سره څه شی دی ته ځه اني هاو دا تاسو سنټر کې دغه به ضرورت ویلین بل اډ کوم خو هغه چې کله بیا زموږ سره هغه وخت راشي نو هغه ورته په هغه ټایم کې وکم نور چې وسم تاسو دا اډوانس کې اډ کین سم مسله نشته خو اني هاو زما سره پر سویچ کې 3 ویلین زما باګي 3 اډ کړه دا غینه پس منګه څه چل کو راځو ورته یم چې سویچ پورټ پرایویټ ویلین سویچ پورټ پرایویټ ویلین نه بجدي زګینه زموږ سره دغه وشو او ویلینز چې کوم دي دا د ممبر شو لاله میپینګ وشو دغه وشو دا موږ د سره اسوسییشن وکړو وس راځو موږ د انټرفیس چې کوم دی کم انټرفیس موږ پریمیس کیس کو د انټرفیس تر ازمه د دې هغه ټرنک پښند چې موږ ټرنک کوو د موږ د سګو د پریمیس کې سپورټ کو نو کمانډ ورته سور کو انټرفیس ایترنیټ د زموږ سره کامیاب دی چې یو ګورم دا 3x3 دی ښا 3 دی دلته مونږ را شو دې سیټ ته 3 دی نو کمانډ ورته څه شو ورکو انټرفیس ایترنیټ 3x3 او د دې ورته ز موډ څه چل کما د دې ورته کمانډ ورکما چې زما سره سویچ پورټ موډ د پرایویټ ویلین د لپاره دا څه چل کول غواړم پریمیس کې سپورټ کول غواړم لکه دا جست لایک ا ټرنک شو خا په دې باندې د سویچ پورټ پرایویټ ویلین دا غینه پاس ورته څه کمانډ ورکوم د دې میپینګ کوا سم میپینګ کوا 100 زمنګ پرایمری ویلین دی 102 زمنګ یو دغه دی 103 زمنګ بل ویلین دی 104 زمنګ 101 یو ویلین دی 102 بل ویلین دی 103 بل ویلین دی 101 دا غینه پاس داسي خو په دې کې به تاسو سپیس نه ورکوي صحیح ده په دې کې بس چل کوي سپیس به تاسو نه ورکوي دا منګ وکړه انټر وکړه دا غینه پاس به تاسو چل وکړي ایگزیټ بشي دا زمونږ سره څه شو د دې جست لایک مطلب څه شي د دې ما سویچ پورټ موډ ټرنک هغه هم حالت کې موږ څه کوو سویچ پورټ موډ پرایویټ ویلین د پر پریمیس کې شو
بیا سویچ پورټ رنګ الاود ویلین چې ورته منګه خو نو ورته سویچ پورټ پرایویټ ویلین میپینګ کوم د دې پیلاوي د دې پیلاوي د دې پیلاوي د دې پیلاوي د دې ډیټا دی وړي دغه وشو دغه نه پس وس راځو منګه دا پورټ چې کم دی دا دی ویلین ته سین کو دا پورټ دی ویلین ته سین کو دا یو پورټ چې کم دی دا دی ویلین ته سین کو دا لپاره برا شو موږ کمانډ ورکو زموږ سره به کیسه شه دی دلته زموږ سره دا ایترنیټ 0/1 دی ایترنیټ 0/2 دی نو دې لپاره به رینج ورکما انټرفیس رینج ایترنیټ 0/1 نو ول 2 پورې او د دې موډ ورته موږ سوار کو د دې سویچ پورټ موډ و موږ کو پرایویټ ویلین لپاره دا څه کومه هوست څنګه چې موږ الته اکسس کو سویچ پورټ موډ اکسس دلته به څه چل کوم د اکسس په ځای باندې موږ هوست کی ور ورکاو او دا سویچ پورټ پرایویټ ویلین ته سین کا کم پرایویټ ویلین ته سین کا دغه هوست اسوسییشن چې د دې په پرایمری ویلین زموږ سره دی د بخامه خبر کوي سیکنډری ویلین د دی کمیونټي ویلین د دې داده او پرایمری ویلین د دې داده نو دا څه به دا پرایمری بخامه خاطر ټول سره منشن کوي سیکنډری دغه نه پاس بلا تاسو بیا دا ورکوي دا انټر شو دغه نه پاس ورته بیا موږ څه کمانډ ورکو دغه نه بعد بیا موږ لاړ شو دغه وشو د دې نه موږ ایگزیټ شو انټرفیس ایترنیټ دا دوا اسین شو دا دوا پورټونه صحیح سین شو دیتا وس راځو دا انټرفیس او دا انټرفیس چې کوم دی ته اسین کوما دا کمپیوټر نه را وشو دلته ایترنیټ 0/3 سویچ پورټ موډ پرایویټ ویلین لپاره دا هوست کوما سویچ پورټ او دا غینه پس چې کوم دی پرایویټ ویلین اسوسییټ هوست اسوسییشن او دا چې کوم دی دا چا د بار بشي د دې به زموږ سره پرایمری 100 دی او سیکنډری دی 102 دی د دې پورټ والا 102 ویلین دی دا یو پورټ دی زموږ سره دا بیا د دې نمبر بدل دی دغه شو بیا دا غینه پس به موږ ایگزیټ شو انټرفیس دا کمپیوټر ورته واس ایډ کو دا کمپیوټر دا به دی ویلین ته ایډ کو نو دا دې پورټ زموږ سره کم دی هغه 101 دی 101 نو انټرفیس ایترنیټ 101 سویچ پورټ موډ با پرایویټ ویلین لپاره هوست شي سویچ پورټ او پرایویټ ویلین لپاره با دا چې کوم دی هوست اسوسییشن د دې پرایمری ویلین زموږ سره 100 دی سیکنډری ویلین 102 دی دغه وشو دغه نه پس راځو وس دا یو پورټ دی ویلین د اسین کوم یو پورټ نو دا مونږ راشو دغه به زموږ سره په کم پورټ باندې دی د ماوس ونی سمونو ایترنیټ 1/2 باندې دی ایگزیټ وکو انټرفیس ایترنیټ 1/2 دغه ورکو سویچ پورټ موډ بدل څه شي کو سویچ پورټ موډ بدل پرایویټ هوست کو سویچ پورټ پرایویټ ویلین او هوست اسوسییشن د دې پرایمری ویلین زموږ سره 100 دی سیکنډری دی 103 دی هغه نه پس بدل دی منګه این کو دا به این کو را به شو بس بده سیټ ته منګه ویلین جوړ ک 103 به بګی دلته می او دا 103 به منګه دلته جوړ کو دا پورټ چې کم دی دا منګه 103 ته سین کو دلته زموږ سره رینج 0/1 0/2 0/3 دلته ورا شمه د لپاره کنفیګریشن وکما دلته منګه پرایویټ ویلین جوړ کو پرایویټ ویلین لپاره بازار شمه نو دلته منګه وی ټی پی موډ تواړو کمانډ ورته ورکو څه شي وی ټی پی موډ ट्रांसपेरेंट दागे न पास बोरता वरकू विलेन 103 जाऊँ सारा जोड़ का और प्राइवेट विलेन बदा से शे कम्युनिटी विलेन भाई एग्जेट का ब्या विलेन जोड़ो मा 104 बशी प्राइवेट विलेन बदा आइसोलेटेड विलेनी पदे के कम खले की बाद यो बरसम कम्युनिकेशन नशे कवाले او مخ کې بصیر د خپل سرور سره کمیونیکیشن کولای شي یا په وین په انټرنیټ په ذریعہ به کمیونیکیشن کولای شي دا به ایگزیټ کوي بیا براشي پرایمری ویلین به جوړ کوي پرایویټ او ویلین 100 او دا غینه بعد به ورته کمانډ ورک کوي پرایمری پرایویټ ویلین و پرایمری کوي او بیا پرایویټ ویلین اسوسییشن وکا چې کم ویلین زموږ سره په دې باندې بزینو 103 بای او 104 بای چې د دې بدا مین ویلین به ایکسس کوي دا غینه په ځو مونږه څه چلو کو دا غینه بعد مونږه دا ایگزیټ کوز برا شو دی ویلین سم مونږه پورټونه یې سین کو نو پورټ چې یې سین کوم نو انټرفیس ایترنیټ 0/1 کمانډ ورکما سویچ پورټ موډ به زموږ سره څه شي پرایویټ ویلین د پاره بدا هوست شي او سویچ پورټ پرایویټ ویلین ته بدا هوست اسوسییشن کې اسین شي پرایمری ویلین اداره او سیکنډری ویلین بدا دا شي لکه اوریجنل ویلین اداره خدا به سره مونږه خامخ ورکو انټرفیس رینج بکو ایترنیټ زموږ سره د 0/2 نه والا د 0/3 پورې دی او سویچ پورټ پرایویټ ویلین د پاره د پرایویټ ویلین د پاره سویچ پورټ موډ د پرایویټ ویلین د پاره د هوست کا او دا غینه پاس سویچ پورټ پرایویټ ویلین د پاره د هوست اسوسییشن وکا
چې پرایمري ویلین به د دې 100 او سیکنډري ویلین به د دې 104 هغې نه پس به موږ دا اینډ کو دا موږ څه وکړو اینډ کو را به شو ویریفای به کړو چې زموږ سره دلته به دی کې ویلین شته که نشته نو شو پرایویټ ویلین کمانډ به څه شی ورکړو پریویلیج نو شو ویلین پرایویټ ویلین پریویلیج زموږ د دې نه پس ټاپک دی ښه کمانډ پکې په ایډوانس کې وشو خو هغه زموږ بل ټاپک دی انشاءالله کې به هغه وایو شو ویلین پرایویټ ویلین شو ویلین پرایویټ ویلین کې دا ماته وایي چې زموږ سره یو پرایمري ویلین دی پرایویټ ویلینز دي او زموږ سره پرایمري ویلین 100 دی سیکنډري ویلین یو دا دی دا سیکنډري ویلین کمیونټي دی دا سیکنډري ویلین چې کوم دی هغه آیسولیټډ دی آیسولیټډ ته دا پورټ اساین دی او کمیونټي ته دا پورټ اساین دی راځو دلته موږ په دې کې ګورو چې دلته څه حساب دی نو دلته موږ راشو کمانډ ورکو شو ویلین او پرایویټ ویلین ګورئ دا ماته وایي چې زموږ پرایمري ویلین دا دی سیکنډري ویلینز دا دي او کمیونټي دي درېواړه بیا د دې پورټس ماته ښایي چې دا زموږ سره څه شی دی دا په دې کې 1 او 2 دې ویلین ته اساین دي دې یو ته او 3 او دا 1 چې کوم دی دا دې ویلین ته اساین دي او دا یو پورټ دې ویلین ته اساین دی او دای چې راغی سین دغه پرومیس کې سپورټ دی چې دا هر ویلین ممبر دی لکه مطلب دغه ټرنک دی جست لایک ټرنک دا هر ویلین ډیټا وړي دغه زموږ سره وشو وس راځو موږ او کمیونیکیشن کو د سره لپاره چې دلته زه وځي کمپیوټر ته آی پی ایډریس اساین کوم چې دوی په خپلو کې کمیونیکیشن کولی شي که نه شي بیا د هغې نه پس به څه چل کېږي دلته به راځو چې دوی کمیونیکیشن یو بل څه کولی شي که نه شي کولی د هغې دپاره موږ آی پی ایډریس اساین کوو نو زه به راشم دلته به زه ډی سی پي سرور دغه وکړم امپلیمنټیشن وکړم د دې لپاره موږ راشو او دلته به موږ دې ته آی پی ایډریس اساین کوو دلته به زه آی پي ورکړم دا به د ټولو په ګیټ ویږي دلته به زه آی پي ورکړم 254 کانف ټیم انټرفیس فاس ایترنیټ 0/0 آی پی ایڈریس به ورته ورکړو 192.168.254.255.255.0 نو شټ ډاون او د هغې نه پس به موږ دا څه وکړو دا به ایګزیټ کړو را به شو آی پی ډي ایچ سی پي ایکسکلوډډ ایډریسز به ترې لرې کړو هغه به 192.168.0 سیو به ترې لرې شي 254 به ترې لرې شي بیا به آی پی ډي سی پي پول جوړ کړو پول له به نوم عثمان ورکړو هغې کې به موږ نیټورک اساین کړو نیټورک به آی پیانې دا خلکو ته اساین کوي د دې رینج نه د هغو به سب نیټ ماسک د دې نه یو که زه داسې راشم دلته هیلپ والا مګانه نو /24 هم ورکولی شم ښه ایډوانس دور دی او هغه 255 نه لاړو اخره کې موږ دا بعضې زموږ سره نوي اپریټنګ سیسټم چې کوم دی آی ایس دی هغه دا سپورټ کوي بیا د هغې نه پس به ورته موږ ډیفالټ راوټر آی پي ورکړو نو ډیفالټ راوټر به ورته زه د دې انټرفیس آی پي ورکړم چې کومه ده ستاسو سره لکه د راوټر آی پي هغه ورکوي او بیا ډي ان ایس سرور هم ورته اساین کوي نو ډي ان ایس سرور ورته زه هم دا اساین کړم که ډي ان ایس سرور یې د سره خو د هغې پې ورکوي چې سره نه بس دا ورته اساین کوي د هغې نه پس دا اینډ کوي راشي دې ته آی پي ایډریسز اساین کوي دلته څه چل وکوي آی پي ایډریسز اساین کوي نو آی پي ډي ایچ سی پي چې ډوره وکړي دې ته آی پي ایډریس اساین شي لږ انتظار به ورته وکوي دا ډوره دته اساین شوه دلته آی پی ډي ایچ سی پي آی پی ډي ورکړه بس ډي ایچ سی پي شو لږ انتظار ورته وکړه چې دته آی پي اساین شي دته بیا 2 آی پي اساین کړي 2 دته اساین شوه داسې راشئ دې ته آی پی ډي ټولو ته به آی پي ایډریس اساین کوي زه آی پي ایډریس اساین کوم ځان وای نو د هغې دپاره به زه لږ سایلنټ شم دا به اساین کړم بیا به تاسو ته راشم پینګینګ وینګینګ به وکړم چې څه حساب دی ښه ځان یې کوو نو هغې دپاره ما د ویډیو لږ پاس کړی و دلته تاسو که وکتو ګوره د دې د آیسولیټډ ویلین ممبر چې کوم دی ډیټا لیږي او دته آی پي ایډریس نه اساین کېږي مسله څه ده دلته دا ویلین شته آیسولیټډ خو 104 ویلین په دې سویچ کې نشته دی تاسو ته چې ما ویل مې زه به لږ کنفیګریشن وروسته کوم نو ګوره دا سویچ وایي زه به د هغه ویلینز کمیونیکیشن کوم چې کوم زما سره دلته به ډیټابیس کې نو دلته زه دې په ډیټابیس کې 104 نمبر ویلین نشته دی نو را به شو د ده موږ چې وګورو که نه ګوره دا زموږ سره 101 102 103 104 نشته دی نو موږ به راشو چې د دې په دې ډیټابیس کې به هم موږ دا ویلین جوړ کړو صرف ویلین جوړ کړئ دغه ورته مه اساین کوئ پورټ ضرورت نشته دی نو موږ به راشو کانفټي به ورکړو او ویلین ورته ورکړو 104 او دا ویلین به زموږ سره پرایویټ ویلین شي او دا به وي د آیسولیټډ د هغې نه پس راشئ دا آیسولیټډ ویلین وز پرایمري سره اسوسیشن د کولی نو را به شو موږ به ورته کمانډ څه شی ورکړو چې پرایویټ ویلین که زه اوس راشم که نه
ډو شو ویلین پرایویټ ویلین ورکمنو ګوره دا زموږ سره جوړ شو ایسولیټډ دی خو د پرامري ویلین سره دغه نشته دی اسوسییشن نشته دی نو موږ به راشو دا به اسوسییټ کو ورته به ووایو ویلین زموږ سره پرامري څه شی دی 100 دی او دلته ورته ویم چې پرایویټ ویلین اسوسییشن کومه زما سره پرامري ویلین چې کوم دی هغه 100 دی نه پرامري ویلین نه صرف سیکنډري ویلین ورته ورکوي کوم چې موږ هغه ایسولیټډ جوړ کو دغه ورکوي نو که زه اوس راشم مطلب ویریفای کوم نو د دې په پرامري ویلین راغلی شو ویلین پرایویټ ویلین نو زموږ سره دا ویلین راغی دا راغی او دا راغی خو اوس دا ویلین چې کوم دی نو دا د پریمیس کې سپورټ باندې هم الاو کول دي نو د لپاره موږ راشو کنفیګر ټرمینل انټرفیس ایترنیټ زموږ سره 3x3 دی او دلته موږ راشو چې زموږ سره پریمیس کې سپورټ باندې کله میپینګ کو څنګه کو چې سویچ پورټ پرایویټ ویلین زموږ سره پرایویټ ویلین د بار ځ چل کومه میپینګ کومه زمونږه پرامري دا دی او دا غینه پاسورډ سره مونږ به 8 کیورډ بلته خامخا ورکوي ښا 8 بس شي کوي 104 کوي غزور سره 8 نه کوم صرف ورته 100 او دا ورته سلیکټ کوم نو دای زمونږ سره پرامري شو او دا زمونږ سره سجل شو دی بیا زمونږ سره دا 8 ورنه کوم نو دا ریپلیس شي صرف یو به لاو شغه نور به ختم شي نو چې تاسو فیوچر کې دا سیویلینز 8 کوي نو دا 8 کیورډ به دا غینه مخکې ورکوي دا به 8 کوي نو غزو سره شمه شو ویلین او پرایویټ ویلین کما نو ګوره زموږ سره د دې وس ایسولیټډ ویلین د پر داسې شو دا زموږ سره راغی دی وس د دې جست لایک ا ټرنک نو دا پرمیس کې سپورټ باندې د دې ایسولیټډ ډیټا بده وس چې هر کله د دې ایسولیټډ ویلین د ډیټا رااله د وګور چې دا خو زموږ په ډیټابیس کې شته د پیجن ولا د ډیټا وس داسې فارورډ کولی نو کوس دا را چې ډي سی پی د پر ریکوست وګی نو ان شاء الله الرحمن دا وس خامخا آی پی اساین کوي دا ټرابل شوټینګ د مسلې زموږ سره راتلې چې په کمپنیان اورګنایزیشن کې نو تاسو به خیال کوئ چې حوصله باندې ویلې د مسالې حل براو باسي لکه صبر ورته کو جی ان اس ته دا اکثر داسې ایرر ورکای خدا چې ورته ما کنفیګریشن کړی دی ان شاء الله دا خامخا آی پی ایډریس ساين کوي دا ډوره وشوه دله برا شو آی پی ورته ورکو د ډي سی بي بازاریا باندې نو وس راځو مونږ ګورا डी सी बी बजारिया बानी देते 192.168.010304050060708 دا سړی به دا کمیونیکیشن کولی دا به دې سکولی شي ولې چې دا د سیم کمیونټي ویلین نه دي دیو به په خپلو کې کولی شي دیو به په خپلو کې کولی شي دیو به نه په خپلو کې کولی شي نه به د دیو سره کولی شي کمیونټي ویلین والا خپلو سره کمیونیکیشن کولی شي خو د بل چا سره کمیونیکیشن هغه نه شي کولی راشه زه د دې 1 نه ګورم شو آی پی دا 1 آی پی دا پینګ کا څوک پینګ کا 192.168.0.254 خپل ګټ په پینګ کا هغه پینګ کولای شي کمیونیکیشن کیږي راشه د خپل غونډي چې کم دی په خپل ایریا کې وسره دی هغه پینګ کا دغه سای پی دا دغه 2 آی پی دا هغه پینګ کولای شي راشه د کمپیوټر چې د 3 آی پی دغه پینګ کا 192.168.0.3 دا باندې شي پینګ کولای ولې چې دا ډیفرنٹ کمیونټي ویلینز دي سیم نه دي او کله پور شي نو دا هم نشي کولای یو هم نشي کولای نه دا ایسولیټډ هغه کولای شي نه بل کولای شي ایسولیټډ ته غزر شم د 7 آی پی د 8 آی پی د نو دا هم نشي کولای پینکو 192.168.0.7 نه 7 کولای شي نه به 8 کولای شي ولی او کبیا زرا زما د دې نه کوم نو دی یو بل څه پینګ کولای شي را بشو پینګا کم یو 192.168.0.3 3 د زما خپل 3 خپل دی او نو 4 پینګا 4 پینګ کولای شي دا 4 راځي دا 3 پینګ کوي پینګ کولای شي دیو داسې نشي پینګ کولای خو واز دا ګوره په دې ویلین په ډیفرنٹ سویچ کې دي دوه دي نو موږ ګورو چې دا یو بل پینګ کولای شي کنه چې نو بالکل بچی ځکه چې دا ورته ټرنګ دی کبر ډیفرنٹ کې هر څه خو چې ویلین سیمي او پورټونه سیم ویلین ته ایسایني نو را به شو موږ پینګ کو 192.168.0.6 او دا سیده 6 نه دا 5 نو د کمیونیکیشن کولای شي 192.168.0.5 خاوس رازو ایسولیټډ ګورو چې دا 7 8 پینګ کولای شي کنه شي نو پینګ وګو 192.168.0.8 الګ قابوی پینګ کړو ښا بیا به پینګ کوزا 192.168.0.8 نشي کولای ولی ایسولیټډ دي او کله 8 نمنګ را شو دی خو نو دی به هم نشي کولای پینګا 192.168.0.7 خو خپل ګیټ وی به دا پینګ کولای شي ریکوست ټایم اوټ نشي کولای نه بریدي ډیټا نه بریدي بیا برا شو منګه سجل بو کو بیا به پینګ کو نه بشي کولای دا سره نشي کولای را بچو د خپل ګیټ وی پینګ خپل ګیټ وی دوانه پینګ کولای شي ښا خپل ګیټ وی پینګ کولای شي 254 پینګ کولای شي کنه
او را به دا 254 پینګ کولی شي. نو پینګ وګو 192.168.254 پینګ کولی شي، هر سړی پینګ کولی شي، د دې کمیونټي نام کولی شي 192.168.0.254. اوس زموږ سره انوایرمنټ داسې دی چې دا سرور دی چې دا خلک دا سرور ټول به پینګ کولی شي. سرور به راشو نو دې دپاره به زه آی پي ورکړم، آی پي به د دې شي 10.0.0.1 سوري، د دې به زه سبنیټ ماسک هر څه ورکړم ځکه ګیټ ویب ورته زه سینډ کوم. آی پي به د ده شي 10.0.0.1. ته چې ورته صرف آی پي ورکړې نو دا ډیفالټ سبنیټ ماسک د ده سره رالیکلی سي سبنیټینګ یې وږي کاړی. نو موږ به ورته صرف څه شی ورکړو چې آی پي زموږ سره دا به شي، د ده په سبنیټ ماسک دی او د هغې نه پس چې کوم دی د دې به ډیفالټ ګیټ وی 10.0.0.2 به شي. د دې انټرفیس یې به زه 2 د راوټر ورکړم. نو را به شو دلته موږ دې ته 2 ورکړو، د فاسي ترنټ 0/1 باندې کنیکټ دی. کنفیګر ټرمینل انټرفیس فاسي ترنټ 0/1 آی پی اډرس به ورته ورکړو 10.0.255.0.0.0 او هیرو اینډ به کړو. نو را به شو موږ به اوس وګورو چې دا سړی پینګ کولی شي دیو که نه شي کولی. نو دا به موږ پینګ کړي 10.0.0.1. دا یو زیرو که مخکې داسې مسله نشته ښه، د زیرو چې دې سیټ دی نو هغه اکاونټ کېږي، اخوا نه اکاونټ کېږي. زه به ترې لاړ شم بیا به پینګ کو کولی شي، دا هم کولی شي 10.0.0.1 دې هم کولی شي. راشه دا ایسولیټډ والا وګورو چې دی کولی شي که نه 10.0.0 بالکل به کولی شي او دا به هم کولی شي. نو ګورئ زموږ سره یو سیکیور انوایرمنټ دی. د زما سره یو ملګری د دې پنجاب دی او زما په چینل کې سبسکرایب هم دی. هغې ما ته داسې یو ټاپالوجي ښولې وه، داسې ویلي وو چې موږ سره داسې انوایرمنټ چې داسې کلاینټس کنیکټ دي، دا کلاینټ یو بل اکسس کولی نه شي، خو چې د دې سره کم سرور لګېدلی دغه سرور سره د کمیونیکیشن کولی شي. نو دا پروجیکټ دا ټاپالوجي مکمل د هغې ریکوایرمنټس پوره کوي چې ته څه وکړه چې ته ویلین جوړ کړه ایسولیټډ ویلین، او ایسولیټډ ویلین کې پورټ اساین کړه داسې ټول یو سویچ په دواړو سویچونو کې یو ایسولیټډ ویلین جوړ کړه. هغه ایسولیټډ ویلین دپاره یو پرامري جوړ کړه او دغه پورټ ورته اساین کړه ایسولیټډ ویلین ته. نو یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولی، سیم آی پي ده خو هغه به د خپل سرور سره کمیونیکیشن کولی شي. بله به یو خبره ده یاد وساتئ چې دا خو ستاسو کور شوه او دا چې کوم آی ایس دی نو ما د سویچ آی ایس چې کوم دی هغه اپډیټ کړی دی، هغه کم ورجن چې زما سره هغه زوړ په دې مخکې په موږ کمې ټاپالوجیز کم دغه کولی لیبس نو هغې کې د دې سپورټ نشته کې ایرر ورکوي. نو دې دپاره به تاسو راشئ، دا ما الریډي اپلوډ کړی دی او هغه جی ان ایس ویډیو چې کومه ده هغې ته تاسو لاړ شئ، د هغې ډسکرپشن وګورئ. نو په هغه ډسکرپشن کې د دې لینک شته او د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به هم زه د دې نوي سویچ آی ایس چې کوم دی هغې لینک ورکړم، دغه ځای تاسو ډاونلوډ کړئ. چې زه راشم شو ورجن ورکړم، شو ورجن، نو شو ورجن کې که موږ راشو دلته نو د دې د ورجن زما سره څه شی دی، زه به بیا ورجن کوم. ګورئ دلته زموږ سره دا د دې دغه د یونیکس لینکس لپاره جوړ دی، خو دلته زموږ سره داسې چې 15.2D هغه ایو 15.2 ایو زما خیال دی. نو دلته ما دا 2D نوی دی، نو په دې کې د پرایویټ ویلین سپورټ دی، کې بګز نشته، په دې کې ډېرې دغه دي. دا ما بېګا وکړو، یو ځای مې ډاونلوډ کړو او یو مصری و الله دې ورسره ښه وکړي، نو هغې بې دغه ویلینز کړي او هغې چې کوم دی نو وکړه ویل د دې دپاره چې کوم دی صرف دا آی ایس دی، ځکه چې په هغه بل آی ایس کې ما ټرای کوله نو په هغې کې دا نه کېدو. نو د هغې دپاره چې کوم ګوره موږ راشو که نه هغه آرپ انسپیکشن هم په دې کې کمانډ دی، ښه آی پي آرپ او د هغې نه پس ګوره هغه انسپیکشن چې پرون په هغه زوړ دغه کې نه کېدو. نو آی پي آر انسپیکشن او ویلین او د هغې دپاره چې کوم دی موږ ورته د ویلین نمبر ورکړو 1 نو بس انټر شو، دا هغه آرپ انسپیکشن هم په دې باندې کېږي. تاسو به پریکټس کولی شئ، ټرای کولی شئ. نو دا زمونږ څه شی دی، دا زمونږ د پرایویټ ویلینز لیکچر و چې په دې لیکچر کې موږ پرایویټ ویلینز وپېژانده، د هغې دپاره موږ یو لیب وکړو او دا چې کوم دی موږ پریکټیکل کنفیګریشن وکړو. د دې نه بعد به زمونږ لیکچر دی انشاءالله هغې به موږ بیا هغه ټریپل ای سرور او پریویلیجز پیژنو. نو زه امید لرم چې انشاءالله څه زده کړه به ترې وکړئ، دعاګانې کوئ، فیوچر کې به انشاءالله نور ریکارډینګ کېږي. الله حافظ.